بسم اللہ الرحمن الرحیم المسیح کا سبق نمبر 47 میں آگے مزید جو معطل کی قواعد حضرت مصنف سے بیان کر رہے کہہ رہے ہیں قاعدہ نمبر 5 واو مضموم و مکسور اول میں اور مضموم وسط میں جوازاً حمزہ ہو جاتا ہے۔ مصنف سے کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی واو مضموم یا مکسور اول میں آ جائے، شروع میں یا بیچ میں آ جائے، وہ جوازاً ہم حمزے سے بدل دیتے ہیں۔ جیسے کہہ دیا وجوہن اشاخن اقتت، اس کو آپ پڑھ سکتے ہیں اس طرح سے۔ اور ادعرن کے در اصل میں وجوہن وشاخن وقتت اور ادورن ہے، اصل میں تو یہی واو تھا، ہم نے حمزے سے بدل دیا۔ اور واو مفتوح کو حمزہ سے بدلنا شاذ ہے، ہم مفتوح واو کو حمزے سے بدل دینا بہت کم ہوتا ہے۔ جیسے احدہ اور اناتن، جو اصل میں کیا تھا احدہ، اصل میں تھا وحدہ اور اناتن اصل میں تھا وناتن۔ قاعدہ دا تداخی گورا کچی تا کی دسی واو رولو سو مضموم و پیش ور باندیو یا مکسور واو اوالا کی راغلو دی ٹکی کی نداغا واو صدا تا پامزی سر بدلاول شیخا لکا وجوہن صدا اصل کی وجوہن، اے شاخن اصل کی سنگی وے شاخن، وقتت اصل کی وقتت، ادعرن اصل کی ادورن، مانس کی راغلے کسی کنا۔ اور مضموم وسط میں کا مضموم رشی پا مانس کی جوازن حمزہ ہو جاتا ہے، جائز دا کا حمزی سر بدلائی ٹکتا۔ خواہ مفتوح واو کچی تکی بیا روشی میں سول، آغا مفتوح واو ازین سر بدلول بیا سنگی دی صدا شاز دی، واو مفتوح کو حمزے سے بدل دینا شاز ہے، دیر کام کی گی۔ لگا احدہ اصل کی وحدہ، اناتن اصل کی وناتن، دسی کام کی گی۔ قاعدہ نمبر 6 جب دو واو متحرک اولی کلمہ میں جمع ہو جائے تو اول وجوباً حمزہ ہو جاتا ہے۔ جیسے وواسولو جمع واسولتن اور ویسولن تصغیر واسلن سے، اور اواسولو اور ویسولن دو یہی کچی تکی دوا متحرک واو دا سر جمع شو، دوڑو کی حرکات ورکی دا نہ دا اول دی کلمی کی آرہ غلی رتا دوا وادی پا کلمی شروع کی آرہ غلی لگ درانہ قنی لگی گی کانا وواسلو شو گئی تو اول وجوباً حمزہ ہو جاتا ہے۔ بدا اول واو واجب دا سامزی سر بھی بدلائے، لکتا یہی کانا سو وواسولو نبوائی آواسولو حمزی بنت بدال کو، دا دی چیشی جمع دا وواسلو جمع دی واسلتن دا اندشتا ویسولن دو دی واسلن تصغیر دا کانا دینا بیدس یہی کسے او ویسولن آواسولن مدتا جوڑ کو آواسلن کانا او ویسولن مدتا جوڑ کرلو او ویسولن۔ قاعدہ نمبر 7 واو و یا متحرک بعد فتحہ الف سے بدل جاتے ہیں بشرط کی فا کلمہ نہ ہو، چنانچہ فوعدہ توفا اور تیسر میں واو اور یا الف سے نہیں بدلیں گے، عین لطیف نہ ہو جیسے توا اور حییہ، قبل الف تثنیہ نہ ہو جیسے دعو اور رمیا، قبل مدہ زائدہ نہ ہو جیسے طویل غیور اور غیابتن، فعلو اور یفعلون اور تفعلون کا واو اور تفعلین کی یا چونکہ کلمہ جداگانہ اور فاعل ہے اور مدہ زائدہ نہیں ہے، اس لیے ان سے پہلے واو اور یا الف سے بدل کر اجتماع ساکنین کی وجہ سے گر جاتے ہیں، جسے دعو یخشون تخشون اور تخشینا، یا مشدد اور نون تاکید سے پہلے نہ ہو جیسے علوی اور اخشین، بمانا لون و عیب نہ ہو جیسے عبرہ سویدہ، فعلان فعلا اور فعلتن کی وزن پر نہ ہو جیسے دوران سیلان اور سورا وحیدہ اور حوکتن، ابتعال بمانا تفاعل نہ ہو جیسے اعتورا بمانا تجاور و تعاور، مثال قال باع دعا رما اور باب ناب اما قود فشاز۔ اس جیسے الف کی بات ساکین یا فعل ماضی کی تا تنیس اگرچہ متحرک ہو واقع ہو تو الف ساقط ہو جاتے، جیسے دعت دعتا دعو اور ترزین، مگر ماضی معروف وقضا در مجہول کے صیغوں میں جمع مؤنث غائب سے آخر تک الف حذف گرنے کے بعد
वावी मफतूह العين व मजमूम العين में फ़ा को ज़म्मा दे देते हैं जैसे कुलना और तुलना, और यही और मकसूर العين में कसरा दे देते हैं जैसे बिअना खिफना। قیدی بنی ځان پوی کې وم نمبر قیدی کې مصنف صاحب دا خیال غوړي د وم نمبر قاعده څه ده چې کچې ته کې واو متحرک راغلو د الف نه بعد، واو متحرک د چونه بعد راغلو د الف نه بعد، نه د شای ته کې واو بیا الف سره بدلې د څه ته وای، واو متحرک د فتحې نه بعد راغلو الف سره بدل کا. خو څو شرطونه ورکې شته دي که نه د ځې لاس شرطونه یې درته وښیلو انو پورې څه ده شی ته به نه وي که ده شی ته و متحرکو د فتحې نه بعد خو دا شرطونه ورکې ورک وو بیا نه بدلیږي الف سره. اول نمبر یې ته څه وښیلو صفي کلمې کې به نه وي. اوس همدا خبرې ګورئ واو و یا متحرک بعد فتحه آغا واو یا سے متحرک فتحی نہ ورسته روشی الف سے بدل جاتے ہیں، الف سره بدلیږي بشرط کی فا کلمه نه هو، شرط ورکی دا صدا واو تی یا به فی کلمې کی نوی کنی بیا الف سره نه بدلیږي لکه فوعد توفى دوته د سینه شل صفا و فاعد رته جوړ کی یا توفى نرته بل ش جوړ کی ورته یسر می واو اور یا الف سے نہیں بدلیں گے دا ټکو کې واو تی الف سره نه بدلیږي. نمبر 2 دویم شرط دا ده کنه چې عین لفیف نه هو دی لفیف عین کلمه دو نه لفیف اختل شي دوه حرف لتر کې رنه غړلې وي لکه اوسه توا وا اور حیا دینه ته د سینه جوړ شي طائر ته جوړ کې بل شي جوړ کې جوړیږي نه. نمبر 3 دا یا کنه چې واو تی یب مؤلا الف سره بدلو متحرک چې قبل الف تثنیه نه هو، الف تی تثنیه نه مخکې بنوي کني بیا نه بدلیږي لکه کسه دعو رمایا. اوس وګوره د عوایل شي دا اوس نه بدلیږي غسر الف سره دا یي. اندس نمبر 4 قبل مد زائدانه هو اغه مدینه مخکې باندې سا زیاتی لکه توي طویل دا و اوس نه بدلیږي الف سره. اندس غیورن کې دا و نه بدلیږي. اندس غیابتن فعلوا کې نه بدلیږي ګوره اور یفعلون تفعلون کواو ایدی ولا وانه بدلیږي الف سره کنه اور تفعلین کی یاد تفعلین ولا یا اکسیدونه بدلیږي او واجه بالا دا ده کنه چې د یفعلون کی د کوم او څه د تفعلون تفعلین کی کومه یاده دو خو بیل کلمه ده کنه دو خو تفعل سره نه تړلې دو خو فاعل ده تفعل د فعل کنه لینه د فاعل شو دي د پاره ځکه د ته چون کې کلمه جداګانه هي دو خو بیل کلمه ده یو ټکه نه ده یو ټکی کې به بدلې قال کی مو سوګر الف سره و الف سره بدلو اصل کې قواله وکنه ځکه د کلمه جداګانه نه ده بلکې وا کلمه ده. اور فاعل فاعل ہے د تفعلین کی کوم یاده یفعلون تفعلون کی کوم و ده کنه دو خو فاعل ده کنه دو خو شه د فعل نه ده غوند. اور مد زائدان ہی مد زائدان ده بلکہ دو اصلی ده इसलिए इनसे पहले वाव और या अलिफ से बदल कर इज्तिमाई साकिनीन की वजह से गिर जाते हैं. ज़का खुदी की दावा तिया का चिता जमा से शिकाना अलिफ सर बे बदला शि बे इज्तिमाई साकिनीन दी वजह वर्जी लका तो सुवक से दाउ असल की दायु काना यखशौन असल की यखशयून और सईदा यखशयून तखशौन अंदर से तखशीना. नंबर 5 शर दादा खाल का या मुशद्दद और नून ताकीद से पहले ना हो वो ती दागा या दिन मुशद्दद नून नमख की बनवी और दी ताकीद नून नमख की बनी कनी बयान बदले लका वक्त से علوی की तो वो अलिफ सर नशी बदल अवल ज़का या मुशद्ददा दा वसरा कना अंदर से एक शयन नकी नशी बदल अवल और علوی की वो नशी बदल अवल नून ताकीदाश तो एक शयन नकी. नंबर 6 دا بمانه لون و عیب نه هو د کوم ټکت و الف څه د یا سره بد الف سره بدلای دو به د رنگ ولا د عیب ولا معنا بنی لکه عابره د عیب معنا ده کني سترګي تیل شي کنه دو ته اوس د سینه شل سهار ونه جوړ کی سوی د دینانه شي جوړول د کیان دو معنا ورکی د عیب ولا معنا ده او د شی ولا معنا ورکی ده د رنگ ولا معنا ورکی ده سوی د چش تیل شي د کاګور می ګولا. نمبر 7 د فعلان شلو فعلا شلو فعلتن دی په وزن بنی بنوي لکه فعلان وزن مسره ټک شد دوران دو الف سره نه بدلېږي ته نه را جوړ کې داران نه کیږي نه سیالان کی نه بدلې ته نه جوړ کې سالان. سوارا وکسه سوارا دا غ سوارا صدا دا سره بدلېږي نه دي کې دا الف سره د دې شی په وزن د فعلا په وزن د کنه ایوي چینه نه ماده حیدا وکسه حیدا شدا دون بدلیږي حیدا معنا د تکبر سره تلل کول کنه حواکتن د فعلتن فوزن دا کنه حواکتن دون بدلیږي حواکا معنا د کپڑے ګندل
کپڑے ګنډلې تیل شي. ها بل اتم نمبر شرط دی چې افتعال باب نه بنوي هغه افتعال څه په معنی دی تفاعل وي ښه که نه بمعنه تفاعل نه هو جیسې اجتوره اعتوره څه د دو په خپله باندې بیا اشتوره معنی کې نه دي بلکې تجاوره تعاوره په معنی دي بس دونه بدلېږي ښه یې څه اوس خیرته مثال راکړه که نه څه واتی یا الف سره بدل شي څه مثال یې دا ده قال اصل کې و قوله باع اصل کې و بیع دعا اصل کې و دعیا رمه اصل کې و رمیا بابن نابن دد شدی دو شدی بدل شي دی الف سره خدقه و دون ټکه څه دي نه قادن جوړ کې دولک شاز ده خمخت دي اس جی سی الف کے بعد ساکن کده سی الف نه بعد ساکن راغلو یا فعل ماضی کې تا تانیث اگر چې متحرک واقع هو یا دی فعل ماضی ولا تا تانیث یا کوم ځکه دعت سیر شي ضربت که متحرک رغلی تو الف ساقط او جاته به د کوم الف تکنه د غرض د کوم تو و نه سبا دال کړو یری یینه د بدل کړو کنه دو الف بیا غرض لکه دعت اصل کې و دعوت کنه بیا مو د الف سره بدل کو دعات و نه جوړ شو بیا اخر کې و غرض له دعت شولو سیدا دعتا دعوت ترزوینا مگر ماضی معروف و کذا در مجهول ماضی معروف صیغه کدی مجهول صیغه دوی سکے ان کے صیغوں میں جمع مؤنث غائب سے لے کر جمع مؤنث غائب نوانے سے آخر تک آخر پورے الف گرنے کے بعد سالب کلون و غرضی کا نا ووی مفتوح العین و مضموم العین میں پاک و ضمہ دیتے ہیں کتو سره داسې کلمه واسطه وو په الف باندې بدل کړو یا د په الف باندې بدل کړیو خو د چې شو مفتوح العین وکنه یا مضموم العین بیا په پی باندې ته پیش یې قلنا وکسه کنه قلنا اصل کې وکنه قوالا قوالا قولت قولتا قولنا قولتا قولتما قولتم سیدا داسې کیل شي کنه قولتا صدا د به مونږ جوړ کو قلتا ونه جوړو ښا کنه قلتا قلتما قلتم قلت قلتما قلتن قلت قلنا اور طلان د سداوریی و مکسور العین میں کسرہ دیتے ہیں کبه چې ته یی ټکوي یا کسری ول ټکوي مکسور العین یا کې به مزیر کو لك باع يبيع اصل کې دسیو بيع بيع بيعوا بيعت بيعنا بيعت دسیل شي بیا اخر کې بيعنا جوړ شي خفنا ونه جوړ شي